ډېرو ګټلې جنګ زما د شاه زلمو په اوږه هر یو سړی کېږدي ټوپک د پښتنو په اوږه. ډېرو ګټلې جنګ زما د شاه زلمو په اوږه هر یو سړی کېږدي ټوپک د پښتنو په اوږه. که څوک مني او که نه مونږ منپسند خلک یو مونږ رڼاګانې دې راوړې د تیارو په اوږه. که څوک مني او که نه مونږ منپسند خلک یو مونږ رڼاګانې دې راوړې د تیارو په اوږه. په مکتبونو کې محفوظ نشو معلومه شوه چې د امن ونې دې ولاړې د وینو په اوږه. په مکتبونو کې مننه په مکتبونو کې محفوظ نشو معلومه شوه چې د امن ونې دې ولاړې د وینو په اوږه. د خام بچو د عاجز سر ته دعاګانې کوې د امن زیرې به راوړمه د سپرلو په اوږه. او دوه درې شعرونه نور چې ماران د ځون پورې څه داسې په رخسار اوده وي لکه پالنګ کې چې څوک ستړی مزدورکار اوده وي. ماران د ځون پورې څه داسې په رخسار اوده وي لکه پالنګ کې چې څوک ستړی مزدورکار اوده وي. ترقي ګرانه ده که دغسې واکدار اوده وي هغه کور لوټ شي د کوم کور چې څوکیدار اوده وي. ترقي ګرانه ده که دغسې واکدار اوده وي هغه کور لوټ شي د کوم کور چې څوکیدار اوده وي. تمامه شپه وي خو د ښار خلک خوبونه نه کړي خو چې پښتون څوک قتلوي نو تمام ښار اوده وي. تمامه شپه وي خو د ښار خلک خوبونه نه کړي خو چې پښتون څوک قتلوي نو تمام ښار اوده وي. چې پیسې نه وي او په غیب کې دوکان ته بوځم بچي ته داسې قصې وکړم چې په لار اوده وي. پیسې نه وي او په غیب کې دوکان ته بوځم بچي ته داسې قصې وکړم چې په لار اوده وي. ته چې ناروغه شې نو څومره صحافیان رادرومي ته چې ناروغه شې نو څومره صحافیان رادرومي. زه چې لوټ کېږم صحافي د هر اخبار اوده وي. عجیز سړی یم ماښام چې له روزګاره راځم عجیز سړی یم ماښام چې له روزګاره راځم زما بچې د مور په غېږه کې بیمار اوده وي.